ګردې تیږې د جوړېدو لاملونه او مخنیوي لارې په ادرار کې د کلسیم د ډېر مقدار اطرا ده چې دا د پراتایرایډ غدې په فعالیت کې د کلسیم کنټرول دنده پر غاړه لري. د انخلال رامنځته کیدل وي او یا هم په ډېر اندازه د کلسیم مصرف کولی شي. د نقروس مرض چې اسید یوریکي تیږې رامنځته کولی شي، د درار بندېدل چې په هر دلیل وي، د اوبو کم څښل یا ګرمې هواله مله د ادرار د حجم کمیدل، غیر متناسب غذایي رژیم، د مثال په ډول د کلسیم لرونکو سبو ډېر خوړل. د ګردې تیږو کورنۍ سابقه، په هر دلیل په بستر کې ډېر وخت لپاره پاتې کیدل او د حرکت کموالی، د شراب او الکولو موادو ډېر مصرف. د ګردې په تیږو د نه اخته کیدو لپاره څو لارې چارې: د ورځې باید کابو 3 لیتره اوبه وڅښئ. که د ګردې تیږې کلسیمي یا فاسفوري منشأ ولري او یا په دې سیمه کې د پښتورګو دا ډول تیږو شتون معمول وي، نو د شیدو او لبنیاتو په خوړلو کې باید احتیاط وکړئ. لبنیات خوړل د ګردې د تیږو جوړېدل کې خاص رول نه لري، په دومره اندازه هم باید پرهیز ونه شي چې باید چې بدن مو کمزوری او د نورو ناروغیو لپاره مساعد شي. د کمو اوبو څښل او ډېر خوله کیدل هم د ګردو د تیږو د پیدا کېدو یو مهم لامل دی. حرکت او خوځښت نشتوالی کله یوې خوا په خپله د ګردې د تیږو د جوړېدو لامل کیږي، له بلې خوا د هډوکو کلسیم هم په دې وخت کې د وینې ته ځي او اطرا کیږي چې په ادرار کې د کلسیم مقدار ډېریږي. د تیرادو د ډېر کار او فعالیت هم د کلسیم دفع کیدل پروسه زیاتوي او په ادرار کې د کلسیم مقدار زیاتوي. خپله د ګردې د مان جوړښت او د تبلونو اسیدوزس او امونیا کې په تولید کې د خنډونو رامنځته کیدل هم عوامل دی. کله کله ادرار په ترکیب کې د کلسیم د اندازې د ډېرېدو لامل وي. مالګې زیات استعمال او د ټینګ چای څښل هم یو عامل دی. یو شمېر تیږې اوکزالیټ سرچینه لري او هغه خواړه چې اوکزالیټ ډېر مقدار لري دا ډول تیږو عامل وي. باید ووایو چې پالک، سابه، قهوه او چای، بادام، چارماس، فرنګي توت اوکزالیټ مهمې سرچینې ګڼل کیږي. نو ډېر خوړل د فایبر او د اوبو درلودلو له امله ګټور دي. که د ګردې تیږه مو د اسید یوریک له امله وي، د سرې غوښې یا غټو غوښې په خوړلو کې احتیاط وکړئ. حیواني پروټین د کلسیم او اکزالیټو دفع کول ډېروي، خو یو عامل کیدای شي. خو غذایي فایبر د ګردو په تیږو د نه اخته کیدو لپاره تر ټولو ښه خوراک دی. د ګردې ډېرې تیږې چې کوم خاص مشکل ونه لري ته دوای ته هم اړتیا نه لري، خو یو شمېر بیا خطرناک دي چې کولی شي ټوله ګرده له منځه یوسي. پارو څلورو تر شپږو میاشتو کې باید ګردې معاینه وشي یا الټراساوند وشي او سړی ډاډه شي چې ګردې سم کار کوي، ځکه ډېر وخت د ګردې تیږې درد نه لري خو ګردې په خاموش ډول منځه وړلی شي. که په کورنۍ کې مو بل څوک د ګردې تیږې لري، باید حتماً له تاسو له همدې پلوه معاینه وکړئ. که ادرار مو غیر عادي رنګ بوی، سوزش یا درد ولري او زر زر ادرار ته اړتیا پیدا کوي، که د ګردې په ناحیه کې درد لري نو دا نامعلوم علت له کبله تبه لرئ، ګردې هم باید چیک شي، ځکه ډېر وخت د ګردو چرک او د تیږو شتون د تبې سبب ګرځي. یو څو سپارښتنې: د قهوې له خوړلو په تیره بیا دې په دې برخه کې له افراط ډډه وکړئ. تور ټینګ چای هم همدا ډول خواص لري. د لیمو ډېر استعمال د ګردو د تیږو کمښت کې هم رول لري او په ادراري سیستم کې هم د میکروبونو مخه نیسي. خوړو کې د ډول ډول ترخو مسالې او موادو زیات خوړل د تیږو یو لامل دی، باید ډډه ترې وشي. خوښه شوې لایک کړئ، که کومه پوښتنه لرئ کمنټ یې کړئ او دا ویډیو د نورو